السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زموږ سره دی کنورژن بټوین سنټیګریډ سکیل اینڈ فahrenheit سکیل. نو نن به مونږ د سنټیګریډ او د فahrenheit سکیل یا د فahrenheit سکیل په منځ کې د کنورژن پروسس کوو. خو مونږ به د پریویس لیکچر نه د ځان سره یو فارموله راوړو او فارموله تاسو ته یاد ده، زه یې ته زر بیا لیکمه. temperature on one scale minus ice point divided by total division. نن دې په پریکټیکل کوېسچن کوم نو تاسو به پوه شئ. is equal to temperature on second scale on scale 2 به زه ولیکم minus د دقه سکیل آیس پوینټ او ډیوایډډ بای ټوټل ډیویژنز. په دې دویم سکیل باندې چې ټوټل کم ډیویژنز دي. نو اوس ګوره تا ته ما داسې ویلي دا به شارټ کټ بیا داسې لیکم. ټي سکیل 1 ماینس ټي آیس ډیوایډډ بای n is equal to ټي سکیل 2 ماینس ټي آیس divided by n. دا زما سره مین اکویشن دی، ورته وګوره. اوس دې خو اوس په شارټ کټ زه لیکم. ښه دې ته ګوره کم سکیل په منځ کې کنورژن کوم د سنټیګریډ او د فahrenheit سکیل په منځ کې. مرضي ستا خپله ده، که ته 1 سنټیګریډ ته وې 2 فahrenheit ته وې او که ته 1 فahrenheit ته وې او 2 سنټیګریډ ته وې، خبره یو دی. مړه وایي چې سقي او که چاکو په هندوانه راولویږي او که هندوانه په چاکو راولویږي نو ماتېږي به څه شی؟ هندوانه. خبره به په آخره کې یو ځای ته راځي، خبره به په یو ځای ته راځي. ټیک شو؟ که ته اول دې ته 1 سکیل وې، دې ته 2 وې، دې ته 1 وې، دې ته 2 وې، هېڅ خبره نه ده. ښه this is not even an issue. دا سره څه مسله ده نه. ګوره خطرناک ټیم کې بیا زه انګلیش ویم او زما داسې خطرناک انګلیش دی که تاسو ته ما انګلیش شروع کړو نو تاسو نه به د خپله پښتو یره شي. صحیح ده؟ نو زموږ سره یو سنټیګریډ دی، یو فahrenheit سکیل دی. نو ګوره ورته ټمپریچر آن سکیل 1 ما څه خو ټمپریچر ما ته ګیون نه دی که نه، زه خو فارموله صرف لیکم. نو ما ولیکل ټي ډیګري سی بس ټمپریچر دی هر څومره چې دی، ماینس آیس پوینټ د سنټیګریډ څومره دی 0 ډیګري سنټیګریډ دی، ډیوایډډ بای په سنټیګریډ سکیل باندې ټوټل ډیویژن څو دي؟ 100. ټوټل ډیویژن به څو دي؟ 100. دا به تاته یادي د 0 او د 100 ریفرنس پوینټ یا فکس پوینټ چې کوم دي د دې په منځ کې د انټرول په 100 ډیویژن کې تقسیم شوی او په 100 کې درته مې لیکلي. دویم سکیل زم سره صرف فahrenheit. نو په دې باندې به څومره برابري دا ټي ډیګري سنټیګریډ به او فahrenheit د څومره برابري. نو زه خو په الحال جنرال فارموله لیکم، ویلیوز خو لا ما نه دي ویلي. نو زه یم دا برابري د ټي ډیګري فahrenheit ماینس هلته زم سره څومره دی؟ آیس پوینټ 32 دی. آیس پوینټ زما سره فahrenheit سکیل باندې څه دی؟ 32 چې یاد یې درته. او په فahrenheit سکیل باندې ټوټل ډیویژن زما سره دی 180. 180 ډیویژن دي زما سره. نو دا ستا د سنټیګریډ او د فahrenheit سکیل د کنورژن فارموله شوه. 0 خو دې درې کا، 0 دې ځکه درې کا چې هر شي نه 0 ماینس کړي نو څه شی دې راځي؟ هغه څیز دې واپس راځي. is equal to टी डिग्री فahrenheit minus 32 divided by 180. نو لکه ستا فارموله اصل کې دا شوه टी डिग्री سنټیګریډ بټه 100 is equal to टी डिग्री فahrenheit minus 32. اوس دوه خبرې راځي. که فار ایگزامپل خبره کوو، تا ته فahrenheit سکیل ګیونی او تا ته سوی تی سنټیګریډ ته واړوه. فahrenheit درته ګیونی زه لیکم. ښه زه لیکم فahrenheit is given. صحیح ده کنه؟ او سنټیګریډ is required. اسی الفاظ لیکو. ښه دی خو وګوره فahrenheit د تګیون دی او سنټیګریډ ریکوایرډ دی. نو دا فارموله به ته خپل ځان له ماډیفاید کې څنګه تا ته پته ده کم شیز چې موږ معلومو نو هغه موږ لیفټ سایډ ته پریږدو. کم سایډ ته پریږدو؟ لیفټ ته. نو زه به دا ډیګري سنټیګریډ فاین کوم که نه. ګوره فahrenheit به ما ته ګیونی اسی اخلم. اوس ته لږ صبر وکړه. ښه ما ته پته راته وایي چې فahrenheit سنټیګریډ ګیونی او فahrenheit معلوموم. نو لږ صبر وکړه. داسې ګورې صبر ډېر ښه شی دی. ښه د صبر میوه خوږه. صحیح ده که نه؟
د صبر میوه صحیح خوږی تا اول صرف تا ته ماسې سچویشن وی 1 نمبر مې ورڅخه دویم پاتې دی مړه کېږي به ټینشن به نه اخلي چې زه یم یو شیز به نه پاتې کېږي فار ایگزامپل تا ته فارنهایټ سکیل ګیون دی تا ته وایي ما ته څه معلوم که سنټیګریډ نو اولې خو فارموله ولیکه بیا به ویلو وروسته پوټ کې صحیح ده چې سنټیګریډ سکیل ته معلومې نو سنټیګریډ به دې سیټ ته یوازې پرېږدي टी डिग्री सी بشي دا 100 دلته په ډیویژن کې دی چې دې سیټ ته زره واړم په ملټیپلیکیشن کې بشي ویری ګډ او ما ته پته ده تا ته معلوم دی د سنت ته معلوم دی د اتنا نه ته معلوم دی صحیح ده کنه چې ډیویژن نه الته شي زواړه څه ته بشي ملټیپلیکیشن ته ضرب 100 دا صفر د دې صفر څخه شو دام ته په یاد باندې معلوم وس دوه په دوه تقسیمېږي وته وګوره 2 5 10 او 2 9 18 نو دی خو وګوره टी डिग्री सी ښکاری کنه ښکاری پام به وکم ښه ښکارېدو ټیک د کنه ښکارېدو نو خیر دی دا کیمره به ورته راښکته کړو टी डिग्री सेंटीग्रेड ډېر څه برابر شو टी डिग्री فارنهایټ ماینس 32 دې مې بریکټ تاو کو ضربې 5/9 ضرب 5/9 چې ته کله فارنهایټ دته ګیون یو سنټیګریډ سکیل معلومې نو دا ستا ګورې د نن نه بعد په یادو فارموله شوه لکه که دا 5/9 دی په دې ځای کې ولیکو نو هم څه مسله نشته ضرب کې دی اخر کې ضرب ورکې په اوله کې ورکې فارنهایټ سکیل یې درته درکړی دی او تا نه سنټیګریډ غواړي د دقه فارنهایټ نه به 32 ماینس کې او په 5/9 کې به ضرب ورکې ستاسو به شی معلوم شي ډیګري سنټیګریډ زه فهم کوم چې ښکاري که نه ښکاري بالکل ښکاري اوس پې کوو راځئ کوېسچن څه پې کوو کوېسچن پې کوو او که تاسو خیال کړئ موږ داسې ویلي چې ته کله ډاکټر له لاړ شي او تا ته ووایي ستا ټمپریچر څومره دی 98.6 ډیګري فارنهایټ 98.6 ډیګري فارنهایټ نو فارنهایټ تا ته ګیون دی او تا ته ډاکټر ووایي چې ستا د 98.6 ډیګري فارنهایټ په سنټیګریډ کې د څومره برابري او ته بیا ونښلې نو ته به داسې چل وکړې نښلې به نه ته به ډاکټر صاحب ته وایې موږ ته سر ویلي چې کله د فارنهایټ ګیونی د دې فارنهایټ ټمپریچر نه بعد 32 ماینس کې او په 5/9 کې به ضرب ورکړي فارموله دا ده راغلی د دې ځای نه دی دا 100 مې هلته واړو نو ضرب 100 شو صفر د صفر څخه کټ شو په 2 مې تقسیم کو 2 5 10 2 9 18 نو 5/9 او टी डिग्री فارنهایټ ماینس 32 نو تا خو فارنهایټ درکړی دی که نه څه نه غواړي سنټیګریډ نو سمپل راشه دې فارموله کې دې فارموله ستاسو داسې دی टी डिग्री فارنهایټ ماینس 32 ضرب 5/9 صحیح شو نو بس راشه اوس دې خو ته وګورئ هیڅ ټینشن به نه اخلي سو دی 98.6 ډیګري فارنهایټ ماینس 32 ډیګري فارنهایټ صحیح شو ضرب 5/9 څه شي پکې ګران دی टी डिग्री सी از equal to د 98.6 نه چې ته 32 ماینس کې لکه دا خو به کولی شي که نه داسې به یې وکړې 98.6 32.0 دا به ترې ماینس کې 6 په خپل ځای راکو شو 8 نه چې 2 6 د 9 نه چې 3 6 نو د دې نظم سره راغی 66.6 ضرب 5/9 66.6 ضرب 5/9 بیخي سټیپ بای سټیپ لکه د اتنا والا شانې ته وکم هم په 5 کې ضرب ورکه 5 کا 30 3 ته حاصل شو 5 کا 30 او 3 3 چې کم حاصل شو 33 بیا دې 3 حاصل شو 5 کا 30 او 3 33 یو درجه پاس اشاریه ولګوا نو 333 333/9 333/9 اوس 333 راواخله دلته راشه 333 راواخله او پسې تقسیم که په 9 اتنا والا شان درته لګیا یم ها ګورئ ورته 9 4 36 پیسې واقعېږي نو 9 3 27 څه ترې باقي شو 6 ترې باقي شو 3 ورته راکوز که 9 7 63 لکه نو په دې کې څه شی ګرانو دا 98.6 ډیګري فارنهایټ دی برابر شو لکه 63 مې ولیکو مسلمانانو 37 ډیګري سنټیګریډ د څه برابر شو د 37 ډیګري سنټیګریډ برابر شو د څه برابر شو د 37 ډیګري سنټیګریډ لکه په دې کې څه شي ګران شته څه پکې ګران شته بس ویری ګډ نشته پکې نو شاباش تاسو دا زر نوٹ کړئ اوس د دې ځای نه به زه اوس وایم که فار ایگزامپل تا ته سنټیګریډ ګیوني دا 37 ډیګري سنټیګریډ درته ګیوني او تا ته وایي چې فارنهایټ ته واړو داسې اوس نه چې دا خو د اټن نه برابر یي خو کیلکولیشن به څنګه کوې زه ته صرف دا آسان کوم باقي چې ته څه قسم فارموله ورکړې څه قسم تعالی څوک په فارنهایټ کې ټمپریچر درکړي نو ته به سمپل څه وکړې د دقه فارنهایټ نه به 32 ماینس کې او 5/9 کې به ضرب ورکړي 5 کې به ضرب ورکړي په 9 به تقسیم کړي
لکه پوهېږئ به خبره ډایرکټ به سره ویلیو راځي 37 به نه راځي کم ټمپریچر بدل به راځي 98.6 دپاره به 37 راځي. اوس به زه له دې پورې دا صفا کوم ښه دې خو وګورئ که زه ووایم فار اګزامپل دا ایکویشن به زه پرېږدم نه صفا به ټول کم خو دا ایکویشن ځان نه صفا کوم زه صرف دې ځینې به صفا کوم. دویم نمبر کیس وسخلو که موږ ته سنټیګریډ ګیون یو موږ ته څوک وایي چې فارنهایټ ته واړوئ نو څنګه بیاړو شاباش تاسو دا ځان سره نوټ کړئ زه دا صفا کوم. ګورئ کیس 2 ته ښه کیس 2 زه وایم centigrade is given او څه شی ریکوایرډ دی لکه د فارنهایټ سپیلینګ مې یاد کړی ښه مبارکي راته ووایه شاباش. فahrenheit is required صحیح شو که نه. فارنهایټ سکیل زموږ نه غواړي دی خو ګوره چې کوم سکیل غواړي هغه به ته څه پرېږدي یوازې به پرېږدي هغه دا به زه اوس یوازې پرېږدم دا 180 او دا -32 به ترې درې کوم نو د ټولو نه اول تې 180 په ډیویژن کې دی دا به دې زه دې سیټ ته راوړم نو په څه کې به شي ګوره په ملټیپلیکیشن کې به شي टी डिग्री सी बटा 100 ضرب 180 is equal to टी डिग्री فahrenheit -32 صحیح شو دیزی پورې ټیک شو دا 0 د 0 سره کټ شو په 2 تقسیم کوي 2 5 10 2 نمی 18 2 5 10 2 نمی 18 وته وګوره څه پاتې شو 9/5 टी डिग्री सी is equal to टी डिग्री f -32 9/5 الته که تاسو خیال کړئ 5/9 دا ځل 180 بر لاړ نو 9/5 شو 9/5 टी डिग्री सी is equal to टी डिग्री f -32 زه خو टी डिग्री f معلومه مال به سنټیګریډ ګیونی دا ځل نو دا -32 چې زه کله دې سیټ ته راوړم دا به شي +32 بشي نو ته وګوره اوس دی خو وګوره टी डिग्री f بس شي یوازې به پاتې شي टी डिग्री f بس شي یوازې به پاتې شي دا -32 مې دې سیټ ته راوړاو نو دې سیټ ته 9/5 टी डिग्री सी خو خپل شته خو دا -32 چې مې کله دې سیټ ته راوړاو نو څه شی شو +32 شو نو چې تاله کله فارنهایټ سنټیګریډ ګیونی او تا ته وایي چې فارنهایټ ته واړوه نو دلته څه قیسه وه تا ته پته ده که نه هلته به تا د فارنهایټ نه 32 ماینس کو او په 5/9 کې به ضرب ورکو اوس چې تا کله سنټیګریډ ګیونی نو سنټیګریډ له په 9/5 کې په 9/5 کې ضرب ورکې او 32 به سره وروسته جمع کې لکه اقا اګزامپل بیرته کوم که نه چې 37 ډیګري سنټیګریډ درته ګیونی او تا ته وایي چې څه ته واړوه فارنهایټ ته واړوه څه ته کنورټ کا فارنهایټ ته کنورټ کا نو آیا زه اوس په کیلکولیشن ګورم چې بیرته تې هغه ویلیو راځي که نه تې راځي نو دې خو ته وګوره دې خو وګورئ टी डिग्री f is equal to 9/5 ضرب 37 9/5 ضرب 37 डिग्री सी دا په لماته سنټیګریډ ګیون دی نو اقا ځکه مې صرف سنټیګریډ سکیل ویلیو ولګوله +32 اوس دی خو ګوره ضرب ولا ورکه اول شاباش په 9 کې اتنا والا شندل ضرب ورکم 9 ستی 63 ستی حاصل شو 6 9 ستی 63 3 ولګي 6 حاصل شو 9 3 27 او 6 33 333/5 جمع 32 اوس 333 به راواخلې او په 5 به تقسیم کې مسلمانه ګورې که ته دا نشي کولی نو بس تو بیا ډېر قابلي 5 کا 30 ستی باقی شو 3 بل 3 ورته راکوس کا 5 کا 30 ستی بیا باقی شو 3 اشاریه ولګوه 30 5 کا 30 قصه ختمه نو 333 چې ته کله تقسیم کې په 5 باندې ستا سره راغی 66.6 جمع 32 نو که ته اوس دام نشي کولی نو ته بیا ولیکې 66.6 جمع 32.0 چې په خپل ځای اشاره به خپل ځای 6.8 او 6.9 نو ستاسو دا پیله دا 37 ډیګري سنټیګریډ واپس 98.6 ډیګري فارنهایټ ته کنورټ شو که کنورټ نشو بالکل کنورټ شو دغه شانتي د دنیا هر ټمپریچر ته د سنټیګریډ نه فارنهایټ ته کنورټ کولی شي او د فارنهایټ نه سنټیګریډ ته کنورټ کولی شي شاباس زه دلته شارټکټ فارمولې لیکمه ښه دا خو دا شوه صحیح دا بله لیکم الریډي موږ وکړه خو بیا یې تاسې دې کې لیکم چې تا ته یادوي چې د فارنهایټ نه سنټیګریډ نه فارنهایټ تړی نو 9/5 ډیګري سی جمع 32 خو چې کله د فارنهایټ نه سنټیګریډ تړی टी डिग्री सी ته اړې نو ته به څه وکړې टी डिग्री فارنهایټ -32 ضرب
5/9 الټا دی دلته 5/9 دی او په هغې کې 9/5 دی. تاسو وګورئ نو دا زموږ سره د سنټیګریډ او د فارنهایټ سکیل په منځ کې کنورژن دی. د سنټیګریډ او فارنهایټ سکیل په منځ کې دا زموږ سره چیرې کنورژن دی. او آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه وي. که څه قسم کنفیوژن هم وي نو کمنټ سیکشن ستاسو دپاره اوپن دی. بالکل تپوس کولی شئ، تابعدار یم. صحیح ده. تھینک یو ویری مچ.